ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون رب العالمین چې دا انسانان په دنیا کې پیدا کړی ورسره حیوانات هم پیدا کړی نو د انسان او د ځناور په منځ کې الله یو ډېر لوی فرق ښودی دی انسان اشرف المخلوقات دی په ټول مخلوق کې د انسان نه بهترین مخلوق بل نشته او چې دا څومره کائنات الله پیدا کړي دي دی ټول د انسان د خدمت لپاره پیدا کړي دي چې څومره ځمکې دي اوه واړه او که آسمانونه دي او که دا ستوري دي او که سپومی ده او که نور دی او که دا نباتات دي او که جمادات دي دا ټول خدای پاک د دې انسان د خدمت لپاره پیدا کړي دي دا نور تاله گرمی درکی او تاله دانور رنا درکی تاله میوی پخی دا سپومی دی او که دا ستوری دی دا شپی دل رنا درکی او پا میوو که دل رنگون پیدا کی سمرا چی پا دی میوو که دا یو میوه سره دا و دا بلشنه دا و دا بلسپینه دا دا رنگون پا دی میوو که خدای پاک دا دی ستورو دا دی سپومی دا رنا پیدا کی دا اوبدی دا اللہ دا انسان دا پارا دا حیات او دا جن لوی ذریعہ پیدا کرے دا کوبا نوی نو جن بچا پوٹیم نو تیر کرے وجعلنا من الماء کل شین حی اللہ پا اوبو کی حیات پیدا کرے دی جن دے پیدا کرے دی چکل اوبا کمی شی نا اللہ فورا اوری ازرا ولیو بارانو نتیو کی پزمک کی چینی پیدا کی او دریابون خدای پیدا کردی که دا هوا دا دام دا انسان دا فیده دا پارا دا که دا هوا نوی قسم دا کچا جون تیر کردی بی دا چه سمر کافران دی دا برا دی سیارو تخیجی او دا دی ستورو دا دی سیارو معلومات اخلی چه که دا سی او ماحول چه تا پیدا شی چه اغیی که او ببی او هوای پکی نو نشتا بید از مکینا ترننا پوری دا سی ماحول دوی چه تا پیدا نکا چه التوبی او التهوی او دا خدای دا سی عجیبه نظام دی چه کم سیستا دا انسان بیر ضرورت تی غیر والا خیراتی پیدا کردی دا رانا تا دیر ضرورت تی نو خیراتی دا تا منتا رانا دا او بو تا دیر ضرورت تی نو خیراتی دا تا ملاوی گی زمکاو کنا او با براوزی بور قور خکتا که پخواب خلکم دا غسی او برستی هوا تا زیاد ضرورت تنو هوا مفتو که خیراتی ده تا اللہ پیدا کرده زما دا خبر رونو خلاصه دا دا که دا سمر کائنات دی دا طول رب العالمین دا انسان دا خدمت تا پارا پیدا کرده او انسان پا دا طول مخلوق که اشرف المخلوقات ده خدای تریر نزده و بهترین مخلوق ده او اللہ دا خپل و احکاماتو
د انسان سره تعلق پیدا کړي. کدا غویان خدای پیدا کړي دام د انسان د خدمت نه پا. قرآن شریف کې الله فرمایي وسخر لكم الانهار سخر لكم الشمس والقمر دائبين ستاسو د پاره وي ما پیدا کړي. سخر لكم الانهار نهرون ستاسو د پاره ما پیدا کړي دي او تاسو مې آسان کړي دي. الله فرمایي او دا ساروی فل انعام حمول بعض دل بارون اوڑی دا بعضو نا پیس کے دا بعضو غوخو خورے بعض استا خدمت کئی دا ٹول حیوانات او زمارو دلے حیوانات او دا انسان پا منس کے اللہ بنیادی او فرقم پیدا کرے تھے. انسان لے اقل ورکلی دے غیل اقل ندے ورکلی. انسان دا خپل اقل پا ذریعہ دان لجامع جوڑولی شو اغن لی داغی اقل نشتا نو جامم نشتا. انسان دا خپل اقل پا ذریعہ خپل ذان لکوٹا جوڑولی شی آغی که دا گرم و دا یخو انتظام کئی. حیوانا ذان لنکوٹا جوڑولی شی چرے او جالا بجوڑا کی پوٹے نئے گوندے آغا جالم چی جوڑای چی تا دا انسان کوٹا کی بجوڑای اونا کی بجوڑا کی بلو دے والا باران روانا کی. خدا سے کوٹا لکا مم چی ذان لکا میں کوٹے جوڑاو روشندان پکے جوڑاو یخنے کی پکے ایٹرے لگو اور بلو اور پا گرمے کی پکے ذان تا ایر کنڈیشن او پکی لگو دے انتظامات اغیر شکولی مم لخدے اقل راکو دا اقل پا ذریعے منکو ذان لڈوڑے غنم کرو ذان لتجارت کو حیوان کی داشی نشتا دا اقل داغوی نشتا. اس رونو بنیادی سیز چی دا توخیم چی پاگے انسان دا دے ٹولو حیواناتو نا جدا دے او اللہوی چی انسان باگے کئی اس شیرے آگا دا چی دا انسان یو بل سر دا حیاء جن تیر کے او دا انسان یو بل سر دا احترام جن تیر کے پا حیواناتو کدا حیاء نشتا. حیوانات نا دا پکشتا چی دا انسان نا حیو کی نا حیواناتو کی داشتا چی دا پخبل چانا پیدا دے چی کمی مور دو کمی پلار داغی نا حیو کی تا گیا و توا چی نا چی کمی مور دا غوا اگا پا اگا بچی پخ کرو وی اگا یا زان ترا قبضہ کی او بچی زان تا گیا را کاغی مور پخ پلو خورخ کرو وی او دا یو مور نا دو پیدا سخی یو یو لڑ پس ستر پخکر اڈا غرہ ورکی گیا زان ترا کیا گی او بل بل پخکر اڈا غرہ ورکی زان لگیا را کیا گی. دا حیاء او دے احترام دا پا حیواناتو کی نشتا دا کشتنو صرف او صرف پا انسان کشتا. انسانانو کی عیاشتا انسانانو کی دیو بل احترام شتا او دا شریعت مقرر کرے دے زوی بدا پلار احترام کئی زوی بدا پلار نحیاء کئی لور بدا پلار او دا مور نحیاء کئی او لور بدا مور او دا پلار احترام کئی او کشر بدا مشر قدر او احترام بکئی او دا غفا مخ کی بکار نکی اخفل حیاء بکئی او خدا بدا خاون نحیاء کی احترام بکئی او دا چکم مشران دی دا پا دا اخفل و کشران بان شفقت کئی او دا طریقہ منتا چا خود لی دا دا رات قرآن خود لی دا و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود لینا او چھے دا جن پا کم معاشرہ کی او پا کم خلقو کی اگر بہترین مخلوق دے بیا لکہ دا پا صحابو کیوں دون حیاء با صحابو کولو دون احترام بے کو دا مشر او بیا خصوصا دا نبی علیہ السلام قسم دے کہ دا غی مثال با پا دنیا کی پیدا نکی یہ دلی او سو مثالوں نوز درکوں. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوزل پلار روانو او دا پیغمبر علیہ السلام سر ملاقات شو چی ملاقات سنگو شو نبی علیہ السلام لے لاسور پر چی لگ سات مخ کے تیر شو دس نبی علیہ السلام سارا نو پی یو کسا کی تدا سے پٹ شو پی یو لارا لار حضور پاک جمعات تلار ابو حریرہ نشتا لگ سات پس ابو حریرہ را رہے دا حضرت ابو حریرہ دا دا پیغمبر علیہ السلام یو خاص نزدے شاگرد دیدی رسر آگلی دی مدینہ منورے تا
دی په اوم هجره محرم کې راغلی دی. څوک وایي هم په دغه کال اسلام او ایمان راوړی دی، خو راجح دا ده چې دی د مخکې د مسلمانو. طفیل ابن عمرو الدوسی رضی الله تعالی عنه دی راغی، د دوس قبیلې او د ابو هریره او د ده یو قبیله وه، دی راغی مکې مکرمې ته، او په مکه مکرمه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړه. او بیا نبی علیه السلام دته وی ز خپل کلی ته لاړ شه یمن ته، او خپل قوم ته دعوت کوه، خپل قوم ته تبلیغات کوه، دین وته رسوه. یو وخت دی راغی نبی علیه السلام ته شکایت وکړ، وی د الله رسوله زما قبیله چې کم دوست قبیله د هلاکت تباه شوه، اسلام ته له توجه نشته، او ما پورې خاندي او ملندې او ټوکې را پورې کوي، خیری وته وکړه چې خدای پاک زما دا ټول قوم تباه کړي. حضور پاک خو ډېر شفقت والا پیغمبر و، لاس یې اوچت کړل، وی اللهم اهد دوسن وقت بهم، وی خدای دغه قوم د دې طفیل ابن عمر د دې دا قوم خدای دا مسلمانان کې وقت بهم، او ټول ته پړه کې د هجرت شوق واچه، ټول مال راوالي. هغه د خیرس خیری غوښتې د نبی علیه السلام، او حضور پاک ولا دعا وکړه، ویزا قوم ته خدای بخیر کی، چې دی واپس قوم لراغی ټول قوم یې خدای مسلمانان کړ. نو بعض حضرات وی چې ابو هریره په دا ړومبور وضو کې د طفیل ابن عمرو الدوسی په تبلیغ خدای مسلمان کړی دی، خو په دې دا علما اتفاق دی چې په اوومه هجره کې چې کله خیبر فتح شو، نو دا ابو هریره رضی الله عنه راغی پیغمبر علیه السلام ته، خپل نوم یې عبدالرحمن دی. څه اختلاف پکې د علما د ده او د پلار په نوم کې شته، خو نوم یې عبدالرحمن دی او د پلار نوم یې سخر دی، عبدالرحمن د سخر زوی، اختلاف پکې لږ ډېر شته په دې نوم کې. ابو هریره ورته ولی وایي، هریره پیشونګړی ته وایي، هرره پیشو ته وایي، او هریره پیشونګړی ته وایي. نو دی وایي وی ما سره یو پیشو وامې ساتلی وه، بعضې خلک پیشو سره مینه کوي، وی کله او مې ځان سره دې لستوڼې کې تړله، لستوڼې بره دې صحابو اوږدو اوږده به وو، غټ غټ لستوڼې به، او د شپې به مې بیا په ونه کې کېنوله. نو خلکو راته وی ابو هریره پیشو والا، پیشونګړی والا. دا ابو لفظ په عربی کې دا ده صاحب او ده مرګری په معنا مستعملیږي، ابو هریره پیشونګړی والا. نو چې نبی علیه السلام لراله مدینه شریفې ته پیشو را سره وه، نو حضور پاک چې وکتل نو هغه هم راته همغه خبره هغه نوم به اخېسته چې هلکه ته خو پیشونګړی والی. ډېر زیات چې څنګ حضور پاک نه راغی د پیغمبر علیه السلام نه جدا شوې نه دی. مور یې وایي زما مور کافره وه، او مور بار وخت وهه، او دا به ورته وی چې واپس خپل زوړ نیکه دین له لاړ شه، خو ده د مور نه منل. ګوره احترام د مور یې څونه کړی دی، مشر سړی دی، اوس مشر له مور ډب ورکولی شي، مشر بالغ له پلار ډب ورکولی شي. که معمولی بالغ الک ته پلار سخت دی خبرې وکړي، نو زر پلار ته رانیغ شي. که مور ورته دوه خبرې کوي، نو سترګې ورته رابرندې کوي. دا ولې؟ دا د شریعت او د اسلام چې کوم خوی دی دا په دې لکانو کشر کل کې نشته. قسم دې زه خو کله حیران شم، دا کشر کل ټول دا حیا د دوی د سترګو نه وتی ده، احترام د دوی د سترګو نه وتی دی. نه څوک د پلار احترام کوي، نه څوک د مور احترام کوي، نه څوک د ښځې احترام کوي، او نه څوک د مشر قدر او احترام کوي. خدای چې دا څه زمانه ده او څه به جوړیږي. یو ځل مور څپېړه راکړه، چوتیا را پسې راواخېسته، نو دی ته په منډه روان دی پیغمبر علیه السلام له، وی د الله رسوله، وی زما دې مور له خو دوا وکړه، هر وخت را سره په جګړو وي. چې وی کتل مور ورپسې شاته را روانه ده، دنکې ورسره دي، چوکا ورسره ده، وی هغه د صاحب را پسې راغله. حضور پاک لاس اوچت کړی او دعا وکړله، وی یا الله د ابو هریره مور ته ایمان ور نصیب کړي.
مور چې سنگ را نږدې شوه بیسیب دا د جومات ته راله. نبی علیه السلام موسکې و د ابو هرره مور له اواز ورکوي وی سنگ راله خورې یا ترورې هر څه کې وی د الله رسوله ایمان لرالم ما ته مسلمانې وخایه راغلې په کم نیت وه خو د پیغمبر علیه السلام دعا وه او هر سره ډغره وواله خدای مسلمانه کړه. د پیغمبر علیه السلام 15,304 او یا احادیث د امت ته رسولې دي 15,304 او یا حدیثه خدای خبر چې نور به ورسره څونه و خو دا هغه دي چې دا امت ته د رسولې دي. نو خلکو به پرې سوال کو وی تا د حضور پاک سره صرف درې نیم کاله وخت تېر کړی دی تقریبا او نور صحابو چا لس کاله چا پنځلس کاله چا شل کاله تیر کړی دي نو هغې وی دومره حدیث درې نقل کړی او تا ته دومره حدیث یاد کړی دي. نو دې وایي دوه خبرې کوي وی زما او د نورو صحابو منځ کې دوه فرقه دي وی نورو صحابو انصوار او مهاجر نو انصوارو به په خپلو بپټو کې کار کاو هغوی د خپلو زمیندارو نه نوزګارېدل چې ضرورت به راغې حضور پاک ته به رانږدې شو او جهاد له به هم لمونځونه به هم کول او چې کم مهاجرینو نو هغوی به تجارتونه کول او یا ابو هریره خو چې به خېټه کې او نوړی ډوډۍ میلاوېده د پیغمبر نه به نه جدا کېده زه به ورسره هر وخت به ورسره موجود وم. نو هغه خبرې ما یادې کړې دي چې نورو صحابو نه دي یادې کړې. سفر کې به ورسره ځم په مدینه شریفه کې به ورسره ځم دروازه به ورسره زه ناستوم او د شپې به ورسره زه ناستوم. او وی دویمه درته یو ټکی وویم وی یو ځل ما حضور پاک ته شکایت وکړ چې د الله رسول ستا نه خبره اورم کله مې هېره شي کله مې خبره هېرېږي وی راته وی لمن خورکه وی په ما یو صادر و هغه مې خور کړه وی چې وی خور کړه نو حضور پاک څه الفاظ وی په هغې کې چوپ کړل او ما ته وی دا صادر ځان پورې ومږه وی ما هغه صادر راوړ او په دې سینه پورې مې ومږه وی قسم په خدای که د هغې نه پس ما نه یو حرف هم هېر شوي چې څه به د حضور پاک د مبارکې خولې نه وتل ما ته به داسې یادېدل چې به د ما نه بیا نه هېرېدل. محبت مینه د پیغمبر علیه السلام سره څومره ده او احترام د حضور پاک څومره دی نو چې نبی علیه السلام سره په لاره میلاو شو دې ته په کوڅه لاړ او حضور پاک جومات ته لاړ. نو لږ ساعت پس جومات ته رادننه شو چې راغې نو پیغمبر علیه السلام دې تپوس وکړ اینه کنتا یا ابا هریره ابو هریره چېرته تللی وې کوم ځای وې ګوره اوس احترام ته ګوره وی د الله رسول جنوب هم په لویه بې اودسۍ کې وم جنابت کې وم لویه بې اودسۍ مې وم نو کرهتو ان اجالسکا نو د الله رسول دا راته ډېره بده ښکارېده چې تا سره په مجلس کې کینم لویه بې اودسۍ مې وه نو تا سره کېناستې نه شم نو لاړم غسل مې وکړو ومې لامبل نو بیا تا سره رالم او تا سره کېناستم. صحابه چې به په لویه بې اودسۍ وکړو پیغمبر علیه السلام سره به نه کېناستېده. حضور پاک ورته وی نه ابو هریره ان المؤمن لا مسلمان خو پلیتیږي نه خیر دی که څوک بیا بې اودسۍ کې مې او بل سره په مجلس کې کېني نو کېناستې شي څوک اودس مات کړي او بل له لاس ورکوي نو لاس ورکولی شي لاس خو پلیت نه دی که څوک په لویه بې اودسۍ کې د هغه لاس پاک دي د هغه خوله پاکه ده دې کیسه دي. لیکن صحابه به دونه د حضور پاک احترام کو چې بیا اودسه به پیغمبر علیه السلام له به لاس نه ورکو اودس به وکړه بلل نبی کریم صلی الله علیه وسلم له به لاس ورکو د احترام. خیبر کې یو څو مسلمانان تللي وو خیبر ته دا هغه زمانه وه چې خیبر فتح شوی نو یو کس پکې یهودیانو مړ کړ ورور یې او تریو دوی رالل پیغمبر علیه السلام ته دعوه پیش کړه چې صاحب زموږ یو ورور په خیبر کې چا وژلی دی یهودیان. نو چې چا خبرې کولې هغه به هغه مړي رور ورور نو حق خو لري که نه چې د مړي لور خبره وکړي لیکن پیغمبر علیه السلام څه وایي وی کبر الکبرا وی اکبرا وی دې مشر له نمبر ورکه
دیک ته چته د مړی رورې او دا بلې د ترز وېرې ا مشر دې او ته کشرې مشر لمخ کې نمبر ورکا ګور دا د مشر احترام شو یو ځل حضور پاک او بوس کله یو که یو باندې سینستو خې طرف تا او کس طرف ته حضرت ابوبکر صدیق ناستو نو قانون دا دی چې څوک اوس کی او بل ورکې نو خې طرف والا به مخ کې ګول پکار دی چې کوم خې طرف والا نو خې طرف ته باندې سیو بس طرف ته ابوبکر نو باندې سی ته وي کستا خو خی حق خدا او بوس تا دی او کستا خو خی نو دا وبو د ابوبکر لا ورکم زکا مشر دی کړه و باندی سری رو خیارو او اینا دا اللہ رسولا ستا جوٹا زس کم بل بناور که نو پیغمبر علیہ السلام دا سی دا خوشتبین آغا کاسا دا سی پزور آغا باندی سی لپلاس که ورکلا وی خدا والا اس کنو دا مشر احترام دا پا شریعت که لازم ده مشر لازم نره چه علیم نوی دا علماء خو با که احترام دا جماعت دا امام با که احترام دا سپینگیری با که احترام د پلار به احترام کې د مور به احترام کې چې کوم دنا مشر دی که په دین کې مشر دی او هغه په عمر کې دنا مشر دی دا هغه به احترام کې او دا هغه به قدر کې دا قانون دی نبی علیہ السلام د امامته متعلق فرمایي چې کعالمو امه کې کا یا ام القوم اقراهم لکتاب الله هغه زمانه کې چې به کوم عالم نو هغه ته به قران زیات یاتو او کټول په علم کې برابر یو شان مليانو نو بیا چې چاله تلاوت خشتای باری امخ کې کا او کچرت ټول قاریانو نو بیا څوک به مخ کې کې بیا چې د چا عمر زیاتې سپینګری مخ کې کا د احترام دی لیکن زمون خلکو کې احترام بالکل نشته قدر بالکل نشته قسم دې زمون د دین شاګردان دا صحابه پا زمانه که یا دا تابعین پا زمانه که شاگردان بو اغیی چه با سبق که درست ناستو نو سر بینو چه تاو دا سه خاموش بناستو که ان علا رؤوسه متیور لکه پسر چه دا چه مارغه ناستی دا منت شریعت دا خودلی دا چه دا چه دین سر تعلقی دا اغیی خبر قدر که دا مدینه شریفه گوره سمکه دا خوره دا سون احترام بیکو صرف دا پیغمبر علیه السلام دا مخد آغه دا کلی احترام داغی او خون مثال دل در کن نمون حضرت امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی امون دا چاپا مذہب یو مدینه منوری تتل حل تریر شاگردان او بل خلقو کی مشور و امام سے خلو مقام لرے حضرت امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی تابعی تابعی اگر تاوی چه صحابہ سر ملاقات شوی حضرت انس رضی اللہ عنہ سره ملاقات شوه دی عبداللہ ابن ابی وفا رضی اللہ عنہ سره ملاقات شوه دی او په مدینه منوره کې او صحابی حضرت عبداللہ ابن حارث ابن جزا پلار سره تلو پلار سره دارا کوټ او دله ګمر وی پلار سره لاړه حج لا نو مدینه شریفه لا لاړه نو خلق دا سره غوندو ډیر کم ډیر زیات خلق راغون شوی نو پلار نمی تا پوسو که بابا دا خلق ولی را خونده ویدا یو صحابی ده اوال اگیا ده خلقو تا دا حدیث و درس کئی دا خلق اغتا را خونده شوید وی بابا ای که اجازه که دو زبان ور نزدیشم نی پلار میوی چه زور شم نی زور لما اغا صحابی تا ادریدم نو چه وطا سنگ ادریدم دا اغا نمو عبدالله دا پلار نمی حارسو او دا نیکو نمی جزا عبدالله ابن حارس ابن جزا نا اغا دا حضور پاکی و حدیث اولستو او حدیث ام ناشنا حدیث اولیس من تفقها فی دین اللہ کفاه اللہ همه ویچی چا دا دین پویا حاصل اکلا نو خدای پاک وی دا دنیا دا طول و غمونو نا پی افادت کیو سایتی وی دا حدیث میں دا اغا صحابی نواری نو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خدای روی سر نیر لویا پویا والا خدای وار کریو او ډیر زیات شاگردان یې لرل او نوم یې ډیر زیات مشهور و حضرت امام مالک رحمت الله علیه ته یو ځل چا نوم واخیست امام ابو حنیفه یاره وی دا سړی څوک دی له مې غواړي چې د سره ملاقات وکړم ځکه رده د دین ډېرې خشته خشته مسلې د قرآن او د سنت نه د ده شاګردان ماته رانه سی بیا د حضرت امام مالک سره ملاقات شوی
حدیث امام مالک صاحب دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نے نقل کی او سے امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا امام مالک صاحب نے نقل کی اے سنے کیا تپوس کو بیسو زامن دی بی دی خود رے خو رے میں یاو دے بی ولے نو یا غیاو زما مخ کی خبر نہ کی حیا میں کی او غد دو چی دی اگا میں زامن خودی خو پلاران بی دی اگی مخ کی خبر کوم نو جواب را کی ابل تا چی خبر کوم وی بابا تا چی پشتا نہ پوئے گے نو چی زوی پلار تا وی تا نہ پوئے گے نو خوزوی نشب دا خو پلار شکن نن بچی پلاران دی پلاران تجربه او که دا چه سکم پلار یو فوټه لگ دی زتی دی دا بچو پا کار که گوته نوائی دی پروان سادی پا خپلو بچو بانده یعنی زکرت دا بچی پا کار که گوته وی خودش تک پا دا کور که دی پریده نن دیو باسی دا کور مور نن دی کور او باسی او دا سه مدیر لی دیلی چه پلار دا کور استه دی او دا سه مدیر لی دیلی چه مور دا کور استه دا زوی خپل کار کار دا مخلوق نہ بجوڑے گی سب دا پیسہ دوڑا ڈیرا خوا گا شو دا خد ڈیرا جاتا خوا گا شو دیکھ دا خد خپل حق دے آغا با دا خد حق با پورا کے خدا سے مام نکے چی دا خد دا پارا مور سپیشی دا سے مام نکے چی دا زوی دا پارا پلار سپیشی و مزدور شی دا سے مام نکے چیخ سے خدا پاکو بخی آغا یو خبر کولا بیو والک پلار داخل کرو پا یونسٹے کے نو ملاقات چیلا ملاقات اعلانو غالب په دې پلارو شرمېده دا بابا میرا په خوا خو بخل کو د خامتا جامع چولې او د خامتا پټکی به او دا شي نشتا خدای گوا دې ما ته سمیات دي دلته بابا جی له زمون باز سپینګری بډاګان برات دلم د دې محلو او غټ غټ خلکې به چولې غټ غټ ساق کا کا خدای پاک دې بخي تانه بدل تکي ابل شان تانه به وګدې نو خلکې به ما ته سمیات او نور مشران بو سپین گیری خلکی بے پتکی بے والی خول مزیدار پانے بے پکو بے چغار بات خطل جمعات کے بناستو برکتون خستام دی کنا بشر جا برکتون واقع نو دغا سپین گیری دا خامتا جامعی بے دا خامتا پتکی او دا زوی ملاقات تلا چی غزوی للال یونسٹی تا ملاقات لا چی اگو کتل یا خدای دے پلار دے جامو تا گورو دے پٹکی تا گورو دے سپلو تا گورش لے دل دا سب کم دین را نازل شو دا لکان برا پولو سخان نیچی دا سپلار تا رے گورو نو آغا لکانو تا پوسو که اگی ہو پی پیشو دا تندی تا مو کتل او آغا سلی باندن پیشو وی لکا دا بابا سوکتے نو آغا لکو توی دا زمون دا میخو مزدور دے مگلہ میں خیصات دی مجھے رازوی چھتا چھے پانی پسی بار تا ہوا تا علکان پی پیو نو دا آقا بابا نے تا پوسو کو ای بابا دا علک دے سدے ویدا میں زوی دے راغلی میاد شوی میرے لگ بے خکل کما یہ دو روپے میں والا روڑی دی دا فلنکو چی خواہ زمانہ کی نرے رالم کی دا زوی بوی نم خکل بکم یہ دو روپے والا میں روڑی دی آقا علکانو توی خب بابا وی هغه خو چې دا زمونږ د میخو مزدور دی وی ټیک وای باباش نه غری پختونو وی ټیک وای دا مور میخه ده او زه ولا ساتم نو میخه چې ساتي نو که مزدور وته او که سنډا وته دا ټیک وای دا مور میخه ده زه ساتم هغه میخه نو زه مزدور شم برکت لار بشیر جان ټیک خبره احترام ختم برکت لار کم سکون او کم اطمینان او کم خوشحالی کی پاغا جن کے وا قسم دی کو اس پا موٹر کے او پا بنگلہ کے اگا خوشحالی و اطمینان شتا لپا گولے خلق کری نو دکیے گی لپا گولے بابا جی لے زمان یو سلی راگے دے پیخو ذرا کوٹے ہو لا تالیب ہوں او اگا تکیے ناستا او تبی مولی سے ما تا دواو کا دیر پریشانے کی پروتے ہوئی دا پیسو نگوارے اگر زمانہ کی بخار کے دا ٹورسٹ چلے دے دا پلینکو چنے میں دونہ میں ٹورسٹی دے اور دونہ میں ملو نہ دی اور دونہ میں پمپو نہ دی ارس مال دولت دیر اجرہ ورس دیر دی خوب تے ذہنی پریشانی ملا او پا مولیانو پا پیرانو گردم چانا دواغ وارم او چانا وزیبا گوارم
ما تداو کج پریشانی میں ختم شی یو لپ گولے قرب نو ما خامو دکے گا خوب رالا نرازی اگر و تداو یو سور و دے پس میں اخبار کتا کتا چانا میں وریدری زمانہ لیرہ تیرہ شفا نو اگر سلی دا اٹک دا پل نا دریاب دا ٹوپ والے اوزار خود کشی بیا کلی وقت سو گول اتمینان نشتا سوک دا بچی دا لاسا پریشان ہے کہ سوک دا گاونڈی دا لاسا پریشان ہے کہ سوک دا رشتہ دار دا لاسا پریشان ہے کہ خاون دا خضر دا لاسا پریشان ہے کہ خواخی دینگور دا لاسا سخر دا زون دا لاسا زون دا سخر دا لاسا یو لوی اٹنشن و پریشانی جوڑا دا خلق پلوی مصیبت کے پراتے دی خود گوادی دا خلق با پدی اجرو کی ناس تو ٹول اشپا بے گپی لگو لے نوڑے با نوا خویان دا کچالان بے خوڑا لے او چه دلاغون با غریبانانو خوڑا پر جونه کم دیو پا کورونو که پر پرجو نواشق مشینو پدې کنده کې به دا ټولې زنانه به پدې کنده کې د جمعې په ورځ به خټکوانی ایمان باندې کړي په دا کنده کې ورونه به بلول او پاک جامې به وینځلې دا کنده کې هلکه نه وه داسې ټولې زنانه به راوتې وې جمعې په ورځ او تختې او صوبالی به ورسره تخته به یې خودې وه صوبالی به ورسره وه لاندې به پټیمانو ته ور بله و خټکوانی به یې وته وې جامې به وینځلې خدای ګوا دی که هلک به ښځې مخ ته کتل په کنده کې به هلکانو جینکو یو ځای لمبل دا حیا وه که هلک به جینۍ ته کتل د اوه اتو کالو ماشومانو به پرتوګونه نه اغوستل بې پرتوګه به ګرځېدل حیا وه په خلکو کې د کورونو دروازې نه وې که چا به سر چاته ورتاکو دا څه شوه هغه حیا څه شوه برقه څه شوه ناوې به صیبا چې پلار کره تله نو ټانګه کې به تله نو که ستاسو یاد وي نو شاته به ورته پرده تړله وبه که به نه به وه او بیا د کوچوان او د هغې په منځ کې به یې دننه ورته څادر تړه ناوې به شاته ناسته وه او پټه او اوه تر ورځې به ناوې د کور نه نه وته حیا به وه اوس صی به چې د وادر وځي او ناوې ته وی راځه ډولۍ کې دی چوم نو ککیړو نه به ټکارو باسي ولې زما خپې ماتې دي څه آیا لاړ ختم شو ناوی د نورو خلکو نه مخکې روانې موټر ته خېږي آیا څه شو هلک به د واده هلک هلکه دا روان زړې خبرې تاسو شو د واده هلک به شپږ ور ورځې لس ورځو پورې پلار سره سترګې نه لګولې داسې ده که نه ده پټ مخ به ګرځېده د واده هلک جینۍ به مور پلار کره هفته نه تلس شرمېده به او دا واده لک کبه د شپې کور ته تلو دا داسې ټیم بیا ساره چې پلار مې نه چې پټ غوندې کور ته ورشم اوس راشه چې پتا ویږې لاړه حیا ختم شو برکت لال ختم شو د جون برکت ختم نو یې نقصان یې څه دی جومات د منګزارو نه ډک دی قرآن شریف پار کور کې پروت دی گیرشتا پټکیشتا سکون اطمینان نشته خلک د خدای په قهر او په غضب اخته دی ټولو ډاکترانو پسې منډې دي کینسر دی او زیالۍ دی او پلانکې بیماری ده او پلانکې بیماری ده او پلانکې بیماری ده نه دا د کونډو دردونه او نه به چېرته به یو سړی چې تا به هم داسې یو سلو کالو به وي د بادګولۍ دل پرې راغې مړ شو خدای چې څه بیماري به وه نه دا دونه ډاکترانو کمپوټر د دو پیسو په دارو به خلک جوړېدل اوس ورشه شفات او هسپتالونو په دې خلک منډې وایي په لکونو روپۍ لګوي او نه جوړېږي د جون خوان ختم برکت ختم زمارونو حیا پیدا کے پزان کے احترام پیدا کے د مشر احترام کے او پزان کے حیا پیدا کے چې د جون دا او د قیمت او پخوان باندې پوه شي رسول خبرې مې تاسو کې جنن لګنا جوړه بیمار یم بشیر جان مې ټوټې اغستې وو ما ته لږ اوس هم تکلیف دی بیمار یم او مې نو لږ بیمار یم نو هغه خدا سو خبرې مې زمې مېلمانه هم راغلي ګن شوق مې نو د تقریر محترم محترمه اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب
دا 627 نمبر کې صدق شو پدې کې تاسو بیان اورید د مشرانو احترام دا تاسو ته په خبر خار کې بیرون کې چلے گئے اشرف روڈ شریف فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي د دین علاوہ د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا هر جمعه تقریر وا هم تاسو ته د دې دکان نه تر لاسه کیدې شي ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی او صحابی دے دیر کمزوری دی بڑا دے چلی چی بڑا شی کنا نبی دا دماغ کار نکی غسم وردی اور گزارا با سرکے او بل نبی علیہ السلام فرمائی چی سڑی بڑا شی وی بنی آدم بڑا کی گی او دو خصلتون زوانی گی دا نبی علیہ السلام فرمائی یو پا مال حرس زوانی گی او بل پا عمر اقل خداوی چی سری بڑا شو نو چی مال سر امین کم شدی یا سملس رو دی پس مرم پا مال سکو ما او چی عمر سر امین کم شدی که چی اس خلص دولس رو دی پس میاش پس سمری لیکن قربان شم د خپل پیغمبر نصر اشتیا خبره کوي چې دې سونه بوډا کیږي نو دا دو صفته ځوانان کیږي یوې په مال باندې دا مینه چې دا ځوان شي مال سره نورم حرس پیدا شي او یوې عمر سره چې کومه مینه وه هغه نوره زیاته شي ځوان شي او دې دا نه وایي چې زه خو بوډه یم لږې ورځې پاتې دی د حرس د عمر نورم زیات شي نو دا یو بوډا صحابی دی یو سړی نوی مسلمان شو نو نبی علیہ السلام مبارک به دا عادت و چې کوم به نبی مسلمان و نو اغله به یې لږه توجه زیاته ورکوله چې د زړه اسلام سره ولګي صدقې به یې هم وله ورکولې زکات به یې هم وله ورکو مینه به یې هم زیاته ورسره کوله چې نبی مسلمان داسې نه چې واپس په کافر کې ته نشي یو سړی نوی مسلمان شو راغی نبی علیہ السلام ته کښېناست د الله رسوله زما پټی دی او زما باغ دی او د دې فلانکي صحابي د دې بوډا لس بوټي دي د کجورو دا ته ماله واخله که دا لس بوټي ماله راکړل نو زما دا دیوال به نیغ شي دا پوله به نیغه شي نو زه به دا کور هم دې باغ کې جوړ کړم او دا پوله او دا دیوال به مې سیده شي او چې دې دا لس کجورې نه راکوي نو زما دا دیوال نه نیغېږي نو تاسو دې صحابي دې بوډا ته ووایه چې دا لس کجورې ماله راکړي دا لس بوټي نبی علیه السلام مبارک هغه موقع وکته او واقعي چې که دا لس بوټې دې نه ورکوي نو د ده دا دیوال کږېږي او کدی بوډا صحابی دی الک لدا لس بوټي ورکل دغه دیوال په پنيخ شي نا غسړی را وغوښته غ بوډا صحابی ودا لس بوټي دی او دا تدې صحابی لا ورکا دی نوجوان دا مقصد دا چې دا نوجوان به خوشاله شي نوی مسلمان دی زړه به ولګي هغه بوډا صحابی نبی علیہ السلام ته وایي چې د الله رسول حکم کې او مشوره راکې وینا حکم کو نہ کوما دا خوستا مال دے مشورہ در کو کوار کینو خبو شی اکہ نہ ور کینو تم مالک استا مال دے زور در باد نہ چلو حکم در تا نہ کو مشورہ در کو وی خیر کہ مشورہ را کینو دا لس بوٹی نہ ور کو نبی علیہ السلام مبارک ورتا فرمائل الک یو کارو کا پیسے والا دلی بوٹو چ سمر پیسے کی گی اور از مکے من با پیسی در کو پده باندی دا بوٹی دا اللہ سو دا از مکا خر سکا او تب یاوی وی دا اللہ رسول حکم کے که مشورہ را کے فستا حکمی خو بسر و چشم منم دکتا پیغمبر حکم خو چی منی و مسلمان بے نو کستا سو حکمی خو بسر و چشم منم او کنا مشورہ را کے حضور پاک مبارک بیاور تو فرمائی لوی نا حکم نکون تمالکے فزور کو چې چاخو خنین او سجبوټ نشي خرڅولې
او چې لچاپو خرینو په زور خو پزما کې څوک نشي غرسولې زه خو اخرت تخپل غاله روغولم زور در باندې نه کوم حکم در ته نه کوم یاره یو ښه مشوره در کوم که دا لس بوټي دي په ده خرڅ کړل او د هغې دا ځای نو د ده دا دیوال به نیغ شي وی د الله رسوله چې حکم کی خو ورکوم او که مشوره راکې نو نه ورکوم ډېره ښه ده نبی علیه السلام مبارک ته وحی راغله او فورا دی بوډا صحابي ته فرمایې هلکه یو بل چل وکړه وی داسې وکړه چې دا لس بوټي دله ورکړه رب العالمین بطال پا جنت کی او دیر بہترین باغ در کی او اعلی محل بدر کی یعنی لس بوٹو کو مقابلہ کی بہترین باغ اعلی دا لس بوٹی دی او جنت کے بہترین باغ او جنت کے با اللہ او اعلی محل در کی ویسے حکم را تکے کہ مشورہ را کے نبی علیہ السلام فرمائی نا حکم خنکم ساقفل اخوخم رقفل اختیار مالک ہے وی که حکم که خو ورکو خیراتی ورکو او که حکم راتا نکی او مشورہ آکین لا حاجت لی پی ہے بس ام دا لس بوٹی بی خوات دی سیبا اخو کمزور دی بودا دی تلی چی بودا شی کنا ایو سلی بوداو داکتر للا وی سیبا وی سترگن سوک سراتا خلق خلق کاری داکتر سیبا توی بی بودا کن وی مرد کن وی سیبا گلگونم سناورم اداکر سے وہ توی گورا کرا کمزورے او گورای بودا نزکا ناورے وی سیب لاسونا میں مرپی وی دام دا بودا والی نخد بودے وی سیب غاقونا میں مٹولو آتا ہے وی دام دا بودا والی نخد نا بودا بابا داکتر دا خوصا شو راستا بودے بودے دا بودا والی نخد دا بودا والی نخد اداکر وہ توی ویدارین دا بودا والی نخد غسیل شروع کرے گا نا اندہ بڑا والی نا نو خبر ادا ہے چی سری بڑا شی نو بیا خو انسان کمزور شی نو حضور پاک مبارک وقت فرمائی دا لس بوٹی ورکا او دا زمانت در کم دا سیو فرمائی دا زامن امستاد پار زمانت در کم چی اللہ بجنت کی دل باغ امدر کی و بہترین محل بمدر کی ویسے اب حکم کے وینا حکم نکم تو حکم کے خیراتی ورکم او کہ حکم نہ کہ مشورہ را کہ نو دلس بوٹی دی بڑا سالے میں پڑے میں خپل جن تیری کی دارا نمک والا دا بڑا بابا لا ظلمی کوئی شو چی نبی علیہ السلام وہ زمان دا پار خواری اکلا خو اسا سالے نہ را کہ نو سوکا یو زوان صحابی ناس تو پڑے موقع باندے چی خلق خواری شو دی راغی نبی علیہ السلام تو اسے وی دلس بوٹی که زو عالم دا دی بڑا نا پس طریقہ او داد دی زوان توقف کم نو مالا با اللہ جنت کی محل او باغ برا کی وی بالکل زمانت ورکو نبی علیہ السلام فرمائے زو زامن ام گوئی کو مو زمانت ورکو چی طالب ام رب العالمین پا جنت کی بہترین باغ در کیو محل بم در کی دی پوٹ غلی غندی لالا وقا بڑا صحابی کے دروازہ اوڑا بڑا دکور ہے بار روز دی دکور ہے روز تو وی ما پی جنے وی نا وی زفلان که ما دا قبا علاقی و سیدون که دا نوجوان زفلان که ما او وستانو هموری دلوی دا خوریر خیم سانه و دیر مالدار سره نم می دوری دلی خلی دلی می نوی وی در تا پتر چی پا قبا که زمان یو باغ دی دا زر و بوٹو زر بوٹی دی پکی او ار قسم بوٹی پکیشت ار قسم کجورا پکی دا دیر اعلا باغو پا قبا کے و دا قبا کے دا کجور باغو نو سمیاد دی زر بوٹی دی پکے وی بلکل ستا دا باغ میں شہرت اور ایدلے دا چستا پا قبا کے دا زر و بوٹو باغ دے و بہترین و بدی او اعلا قسم کجوری دی پکے و دا کجور مختلف قسمنے دے و پکشتا وی دا ستا دا باغ شہرت میں مور ایدلے دے وی ستا لراغلے میں یو سودا کے دا بڑاوہ تاوی سے سودا کے وی دا غلس بوٹی برا کے دا غن باغ در کو سنگے دے خوصہ در غن دا زر و بوٹو باغ در کو او دا لس بوٹی دا نغوارا دا غی پیوس کے علاکہ رو خویے کن چیتا لس بوٹی و چیتا زر او دا خود صرف لس بوٹی دے وغی سر یو گز بز مکلا او دا دی پا مقابلہ کی دا زر و بوٹو باغ را کے وی بالکل دا سودا در سر کوم کرا سر منے وی بس سر بیو من نظر دا لس بوٹی میں در کرل او آغا باغ را کے دی در میں کرل
اغا صحابی راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو دا اللہ رسولا اغا بوٹی مادا اغا بودا صحابی نواقش تے اغا لمی دا قبا اغا قل بزر و بودو باغ وردن او راشا بس دقا بوٹی دا لس بوٹی دے نوجوان صحابی دا زمارا طرف نوقف وے بلکل زگوی در کوم نبی علیہ السلام او فرمائی زمانت در کوم قیامت پر از بزد اللہ در بار کی زامنیم کی طالب اللہ جنتم در کئی و محلم در کئی نی اغلال او دلی صحابی پا آغا زرو بکو باہ کی کورمو پکیو سیدم باجی خلق قسم پا باہ کی دن اللہ کور جو کلی پکیو سیگی تی سنگا ورغی دا باہ پا غالا باندیو درے دو او خلی تی چگی کلی ایک فلان کے بچی دی مرو باس او دلی باغ روزا اسوری تقرا دن نشوالی وی روز دا باغ می خرس کر دا می خرس کر شاب روزه تیزی چی ما خرس کده ندر ننوزم تم روزه و بچی دیم رو باسا او دا کورم پرید او دا باغم پرید دا ما خرس کد خزه پیشو چی پر ایرخ سودا بیکلیم بلده بی پی خباغ غشتی اس خری دا دی سوکلا دیکی خوزه من کور دی دیکی خوزه من ساوان دی دا خوزه قیمتی باغ دی آلو بدی پکی چیلینی پکی کویان دی پکی دا دی سوک خزه دیر ناشنا سودا میکلیده دا دین بہترین باغ میں واغشتا خضر اوه تا سرد بچونه چه دار تر اوه تا پی سریه کم زیده اغا قیمتی باغ واقشتو وی جنت کنو پی سودا اکلا دیتا سودا اوه لا یؤمنو احدو کو حتی یکون هواه طبعا لما جئتو بی سری خواهش خدا اوه چه دنیا دا باغ جنت بچه تکیگی جنت سر برا کاغو اسم خلق بازی وی کنه زمانا پا آغا لوی دا غستیشن بخبری کنو باغ وره دا کفر خبری پی سود با وی کنه کہ پاگلوے کشن براکات دوسرا بیا اگر کفر خبر دی میں صحابی حضرت خباب رضی اللہ عنہ پہ یو کافر باندے قرض ورغی مال اخفل قرض راتا اگر ولنے ورکو وی گورا مال اخفل قرض خام خارا کا وطے بالکلی دل ندر کم اگر کافر وطوی دا قرض ندر کم وی دا غور توائی دا صحابی ورطوی چی گورا بخمه در تنه امر بشه بیا بیده نقوالم وی خمرم با زاوی که مرشم کنه وی التا با زمان بچیم دیری لکه دلتا خوده چی سنگ راکی دیری او التا با می مالم دیری تا دلتا مخوار التا مخوار او زبا التا با مالی و دلتا می مال دی التا با یادر کم زبا مخا دیخا دا گور دادا دا کبر خبری دی او دادا مسته خبری دی ندا باز خلقوی التا پا لوی لاور بخبری کرو او التا بے در ابیات ترانا بے والی خواہ پلویٹیشن بدر دا دین پوری با سپکا نوے دا قیامت او دا حشر پر وست پوری سپکا بنوے دا کفر خبری دی نو خبرم دی پوری کولا چے وی خزی دا سی باغ می پی وی کب دے دی پی واقشتا وی دا باغ می ورکا او جنت کی می پی باغ واقشتا او دا کور می دی باغ پریخ او جنت کی رانا محل را کئی او گوامی سوک دے در دوال و جهان و مبارک سردار اس دادی زمانی خضا و نسق و بل بے جو کرو کنا مقصر بے تکوریو دادی سوک لگ من بسکو بچی بدی سکی کم خواب من دی وی خضا و توی ایسریا بیر بہترین سودا دی کرن مبارک دیوی استادی مبارکی بیر بہترین سودا دی کرن دیر خشت سودا دی کرن دیتا شریعت وی و دیتا دین وی خپل خواہش بدی دین تابع کرنے تو دیکھئے صحابی نبی علیہ السلام مبارک بار روت دگر میں اور دیر سخت ہو گئے پدی خیط مبارک کانی تولی دی خیط طرف تا موگس طرف تا حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر دام دوارا را دی تپوسیو کدھا حضرت ابو بکر نسنگ روتی ایسے بس اسے روتم چی نبی علیہ السلام تا بلگو گو رو با خوشحال بشو حضرت عمر رضی اللہ عنہ تپوسیو کدھا عمر تسنگ غرمک روتی دا خود خوب وقتی وی سیب خوب نرازی لو گراب مخا کلیم دیر او گیم نو حضور پاک مبارک و نکمی سو چت کا وی راشا عمر تا یو کانی تا لیلی لیلو گینا مدو تا لیلی زی چیزو حضرت نبی علیہ السلام تی مقشو حضرت ابو بکر و عمر ور پسیشو مدینہ منور کی او صحابی ابو الحیسم رضی اللہ عنہ داغ باختا ورہ جد نو عربو با مدقا چل کرو چه باغ با دا کجورو پاگی که دن نا دا انگور منگور بم پکیو ببم پکیو و کور بم پکیو کرو چی سنگ باغ تورا للنو نبی علیہ السلام مبارکی دا خزن تپوسو که مرگری دیسشو
ویسے بغتلی دیو دس کو خوگی مزیدار وبروڑی مدینہ منورہ کے خوگو بو مخصوص سپیان ویخا بس اگی وقت صادر واچو نبی علیہ السلام مبارک کی اصول تکینا دے کے اغا ابو الحسن رضی اللہ عنہ صحابی راد دراغی نے جات خوشحال کی کہ زما کورتا زما باغتا حضور پاک مبارک تشریف راوڑے دے لاول نبی علیہ السلام تور ترغانو بیا حضرت ابو بکر صدیق تور ترغانو بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تور ترغانو او بیا ورغی او اعلا کجوری اوکتا و داغی کجورو نے خشتق ان چکر اپرے کر او نبی علیہ السلام مبارک کے سادر بستر برابر کا صحابہ تا او اغا غنچه کی وطا مخلطا کی خو او خشتا و بی چه کمی رولی اغای پا کتوری کی روا چولی اغای مرتا مخلطا کی خو دی حضور پاک مبارک و تلاموز کیشو الکوی غن غنچه کی ولی پریکو وی مونگ لبری تلگی پخی کجوری را سندلی رکن وی نسی غن غنچه کمی رولی چه ستاسو پخ پلا کو خا پکی دان لگون دکی که پخی خوری که کچه کجوری خوری او یو قسم کجوری چه حضور پاک مبارک بری رخوا قول بسر و توی نیمه پخی نیمه کچا وی که دام خواخی ندان لطه پخ پلی غنده که نا کجور غنچه که و تا که خو سره دا خوگو بو سوری تا او بستره و تا برابر کو چالی رواقش تا بلا نبی علیہ السلام خو بپلیشو جیدی اس منگ ساروی لاله ورطوی ابو الحسما وی گوری ساروی لاله خو دو سیدونو نخیال ساتا دا پیو ساروی لال نکه او بل رکوٹی بچی لال نکه دیکھا معشوم کو مور پس من دے ترڑے ہوئی وی خاصیب یو خمز ایدار کلے چیلو کی یا گڑوری یو کا توغے علال کا او چی سنگے علال کا خد تیوی شابا غنم اولکا او اول برابر کا تر اوڑے پخے کا او زبدا وخا تا برابر کم نبی علیہ السلام مل مدے کدا وخا دا سیدو نبیو اگر اگر خد اوڑے پخے کلے او دی اگر وخا پخا کلے دا خدیه او داغا غوخ پریکلا چه پخیش رول نبی علیہ السلام مبارک تے کی خود حضور پاک مبارک سرد اقبل صحابو پمین آغا دوڑے پولا او بید آغی پا غباخ کی منزمو او دا ماندن پسی بیام لکشان دے غوخ خورا او بیا صحابو تا فرمای ابو بکر تا چه اے عمر گورا سور وزو نارا اگیو او صحابا دا سور وزو نارا اگیو وی قسم دے چھے دا قیامت پر رد بردی نعمتون ہم نے اللہ کا پوست دے خخورا کے مفرد خو بمس کے لے او دا خم عزیدات اعلیٰ سور الہ دن ناس تا اکلا دا نوائی یہ رمون کو ور وزے یا شپگ وزے یا پینزر وزے دا نارے تے رکھلے نردی نعمتون ہم نے قیامت پر رد زمین میں تا پوست دے حضور پاک مبارک وطاو قتل چھے دے خزے اور دے خاون دے سوکشتن دا خدمت دا غا یو سلی دا یو دا خد دا نبی علیہ السلام مبارک وی خاون تاوی وی چکر من لغلامان عمریان باشی نراشی عمری بدل درکم خدمت بدکن اگر وی سید دیر خد سمو در پس نبی علیہ السلام لچا غلامان عمریان داو لگن دی خبر شو چراغی وی دا اللہ رسول تاسو را تفرمائی دو چکر غلامان راشی و بدرکم وی او نوری پا صحابو تقسیم کرو یو دو غلامان پاتی ویدا دو پاتی دی که یو زن لخوختا دا صحابی و تاوی دا اللہ رسول تپا کرا لخوختا تو ربیا سو نو خیار دی وی تپا کرا لخوختا وی خانو دا یو ما پا منزلی دی دا منگزار دی دا ستاشو دا بوزا خو گوری پام کا و خسو لکو و سرکاوا تنگی نکی تکلیف پیوانا چه لیکن نبی علیہ السلام با بار بار صحابو تا فرمائل الصلاة وما ملكت ايمانكم دا منس خیال ساتے او دا غلام دا مرئی دا نوکر دا مسایا دا زمیدار کہ کم ستا دا لاسلان دیدی دا غیب ریر قدر کے ریر خیال ساتے ندتے ام دا غا نصیتو کچی دا بودا خوب ریر خیال ساتا غلام دا مچونی و لارل چی سنگا لارل خزی تیوی خزی و تیوی سگی اکرل وی نبی علیہ السلام خورا دیر خا غلام را کر او خط مضبوط معلومی گی وی سریع نوری در تصوی وی نیسی انہیں فرمائل خود دیر آتاو فرمائل چی ہاں دا غلام بوزا او خیال ساتا خسلوک و سرکاوا دورنو خزا خزای کن رامی دی پوریوی چی اگر وقتی نیم خزاوا وی خاون دا مبارک دیش دیر خسر دا دیکلو دا خزاو تصوی وی سریع وی او خبر دتا نکم
وایا کنه وی نبی علیہ السلام فرمای چې خص سلوک وسره وکا وی خص سلوک وسره نکړ وی خص سلوک بده کړه الله پر رضا کې و الله په نوم آزاد کی تم خپل خدمت کولې شو زم کولې شو بس دق اسنا حضور پاک مبارک فرمای خص سلوک وسره وکړه چې ترا نو وسره د لاس نه راته وسره بده نه کیږي بس دا به خص سلوک کې آزاد کو وی هو حر لوجه الله دا الله په نوم آزاد حضور پاک مبارک کے سمجھا پس تپوس ہوتا غلام دے سکر وی سیب خزے میرے جو حضور پاک مبارکی خسول کو سرو کا خسول دارے چیز اللہ پر نمی ازاد کو ازاد ہم تو وی فرمائل وی ہر انسان لخد پاک دو وزیران ورکری یو دا خیر او بل بشر نبات شام یو وزیر یو شام جو بل بلشن دی پاکور کے انسان تب وی چاچ سوک خدا دا خامر گری نو ساتا او خمر گری والا اللہ ورکا وی دا کامیاب دی تالا خدای خمر گیو در کرو دی خخد در خدای در کرو دی نو اس دا انسان خواهش سوئی خواهش خدا وی ادا غلام را سوئی زمان با پلاس ارتی زمان بم خدمت کئی او زمان دا خاون بم خدمت کئی او چه غلام نی دار سو پختل کب بغیر دا نوکر نجون گرانی لیکن دا اللہ دا رسول خواهش سوئی ادا دی کدی ازاد که حدیث پاک کے راضی کے چاہے عمرائی ازاد کا دل آغم رئی ارندام ازاد کا دکھلا سے استالان دے اختی استالان دے و سترگی استالان دے وی ار سستا دا آغا غلام ار جز تا غلامو نو تا دا آغا ار جز او ار اندام ازاد کا نو یہ خدا بستا ہر اندام دا جہنم دا اور نازاد کی نو گورا رومو خپل خواہش لان دے او دا اللہ خواہش پور مسلمان بدقتی لا یؤمن احدکم حتى يكون هواه طبعا لما جئت به خپل خواهش به دین تابع کرده بس او کته نه زما خدای دا غواړي او شریعت وینه راځي نه او کته وی چې زما له خدا غواړي او الله وی دا څه نه ده نو ته به سوچې مسلمان نه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یو جنگ کې او شهزاده ګیر د بادشاہ زوی د بادشاہ زوی چې گرفتار یې کړ او ډېر خطرناک مجرم و ریو حضرت عمر رضی اللہ عنہ تو سیب دا لانکی بادشاہ زیر پا جنگ کی مونی وہ سیب دیر دیر ظلمی مسلمان ہم سر کردے تو من قیدیان یہ وقت کی دنی ولیو او دا اگر قیدیان ہم سر دیر سخت سلوک دے ظالم کردے او دا دیر خطرناک دارے حضرت عمر رضی اللہ عنہ جلاد راولے سر دے ہوئے مردارے ملے کے یہ دمرا ظالم دے او دمون قیدیان ہم سر یہ وقت کی دمرا ظلمون کردے مجھے خود غریب دقس تلیل شیر چ جلاد را واست او جلاد کوی تبوت کړو دا شاهزادا دا کافر دا بادشاہ کافر دی حضرت عمر رضی الله تعالی سے یو ارمان دی روایت یو گلاس وبو می پکار پورا له ورکم او بو اس کی ارمان دی پورش پمن له صحابی لار او بیر له له ورک چې بیل اس کی واغشت نو را په پر پر پی شلا سے پر پر دیش حضرت عمر رضی الله عنه ته لک لاس دی ولی رپی وی صاحب یریګم اسنه چې زو بخلی تکم او تیرے جلاد تا حکم کہ دی وقت میں سر نہ ہوئی یہ رہے گا کہ لو بوس کم کہ اگے نہ پس میں سر ہوئی سے نہ ابو کو میں اس کے گزارو نہ کی یہ کہ ترسو دے ابو نیس کے سر دے نہ ہوئی جو اس کو بے اطمینان وہ خط وہ بالکل ترسو کی تا دو بنی اس کے لیے دی رتا نہ سر نہ ہوئی بس اگا گلا سو کر لو او بے پیٹ لو خلق میں حیران تھو عمر رضی اللہ سو کر یہ اس میں نہ شو جے ولی دے نہ شو جے تا او پخپل وی چې تر فوجه د وبنیس کله نه دی وایته دا وبوز د کم لیس کې چې ما خپل نو ختم شو خبر اوس ته اقرار وکړه او ته د یو پیغمبر مرګره او هغه متعلق مونږه سره ویل چې دروغ نه وای نو ته هم دروغ نه وای او مته من تر فوجه نیس کله نه مشه وایې تا دا ویلې پخپل اوه دا هم او له نو وته وی خدای مافي مافي نکړه مافي نکړه وی ماف نکلی وی ماف شم وی او وی آزاد شم وی او وی کلمه را تو خواهی کلمه شهادت وی رب العالمین مسلمان حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تو یہ لکا جیب سڑی نی کدا من پتور والی وی وقتی او رو بم من نوی در کلی او پتور ام والی وی نو تا مخ که کلمه والی نوی چوز کلمه ری وی که مخ که میوی نو خلق بوی که دا مرگ یریدنو کلمه وی مخکمه ځکه نوی ګنې زما وختي اسلام تړل شوی د مسلمانانو دا ژوند مې ولیده زه قیدیم تړلی شوی یم د مسلمانانو دا ژوند مې ولیده د مسلمانانو دا قرآن مې واورېده
داغی دا عبادت میں اوکتے داغی دا من دا تلڑ میں اوکتے واقعی چی مسلمان مسلمانی نو کافر بد آغا عمل پر گوری مسلمانی گی با نن زمان مسلمانی کم پالا را نن مسلمان چی دا کافر چی مسلمان چی دا مسلمان عمل پر گوری کفر تا تختی دا خلی پا قهر مسلمان اختا دی دا خلی پا غضب اختا دی پا شو گوری پا اسرائیل پا فلسطین انخطی دی او من دل تا چگه یوری کردی دی نمره ملکل جلوس و باسو جلسه و باسو دا کوا هغه کوا آلت اسرائیل غیوی نا صبر کوا من بری سوچ کوا روزانه حمله کوا تا دنیا مسلمانان شیدان کوا کلا پا ما شمانو پا سکول بمباری کوا مسلمانان شیدان کوا پا سوینو دا مسلمانانو مو تعداد کلا پا رونگا سیدری دی خدای خبر چنن بسو نای وجلی او آغا دینا بمباری کیگی او مسلمانان کولا او ٹینکونا وردو مسلمانان کولا او من سکو جلوس زند باد و مرد باد و جلوس باسو جلسو باسو زمون دا دی حکمران نبا خدای دا قیامت پرستا پوس کئی دا با دی فلسطین دا غا مسلمانانو دا غا ماشومانو بلا سنائی او زمون دا دی عرب و دا عجم و دا دی سربراهانو بلا قیامت پرست گریبانی او دا زمون خپل عمل لکی ممکنی ولی کئی او سم ورچا پا فلسطین کئو گورا دا فلسطین جنکی او سم پا پین کلیر دی او سم گورا نو غوطی خطا کیلو قرآن شریف اللہ وی ان اللہ لا یغیر ما بی قوم حتی یغیر ما بی انفسهم تا چه ترسو زان نی بدل پر خلیغ نی بدلی لان بخلا بدلی تا سو گوری پر تصویرونو کی ما کار اخوال الحمدللہ تیوی نشتا او نا تیوی نا خبری خو پر اخباراتو کی کل کل تصویرونو گورو نو دو پلسطین جنکے پیر لے اسم پین کی گردی و بنین کی گردی اسم داغی پسر لپٹے نشتا اسم دا اگوی ستون او بخون اخکاری دا اگوی لکان اسم دا انگریز دے باسا گندی جا افسوس کو ما حیران شم کلا چی اے خدایا دے اندستان وزیر اعظم دے زمان وزیر اعظم دے اندستان وزیر اعظم سیکھ دے